سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله مولانا العظيم. درس الشريف اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد وعلى سيدنا ونبينا محمد وعلى وسلم وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا. زمان عزت مند و مشران و گران و رون و دوستان، تیرے جمعہ کی میں ارتدا عرص کرو چی دے روز و شپو کی اکثر خلق دا حضور پاک دا میلاد شریف دا عید میلاد النبی دا سیرت النبی پا مختلف نمونو تقریبات و اجتماعات کے سپا کی جائز دی دا حضور پاک خبر کون داغ معجزات کمالات بیانون داغ دا صحابہ و دا قربان ذکر اور داغی دا محبت اور دا عصمت بیان چخپل پیغمبر سر سمر لر دا حکول خبری اور بعض پکی دا سی چی داغی سا پیدنی طولش پا پناتنو تیرکی سار دا سبا منزل نرا پاسی شکلی دا شریعت نقلافی او دا سی وزرفا کئی لکا دا قوالے پشانت انکا پیغمبر علیہ السلام پا دین خوش آلی اگا عمل پان خوش آلی پا جہاد خوش آلی دا دین پا خدمت خوش آلی خدای دا اغرشتن محبت من کی پیدا کی چکم پا صحابوں کرامو دا آیات مناؤن دا صحابوں کرامو ندکڑا حضرت ابو بکر عمر فاروق حضرت عثمان حضرت علی مرتضی آن تابعین و نوار پسی شپگم اونی صدی کی یا بادشاہ تیر شوید مصر کی یو صوفی تبا ناغدہ شیش شروع کنو بازو خلقو پا غیر پسی نقل کی شروع کن لدوار جہان و سردار پیدا شیم پا دیم میاش کی دی پیغمبر شیم پا دیم میاش کی دی او حجرت ام پا دیم میاش کی کرد ناغید آیا دون ندی مناو کرد دا سکویل شیچی اگی که محبت کم دا سکویل شیچی دا غزلونو که عظمت و قدر کم قسم دے چی خدا پاک زمین پا پیغمبر علیہ السلام دا تمام صفتونو چی انسانی صفتونو دی آخری درجی پور انتہا کرے دا خدای ور کرے دی مندق شانداغ پا صحابہ و کرام داغ محبت و تابداری انتہے پی کرے دا سمرا پیغمبران چی تیر شوی دی اور سمرا داغی صحابہ کرام چی تیر شوی دی قسم دے کہ داغ داغی دا صحابہ داغ طول پیغمبران محبتونا عشق تابداری راجمہ کے نزمون دا صحابہ و کرام لسمہ سیتن نرد
بیگانی او کتاب کته دی او انگریز بیان عیسیٰ علیہ السلام پخپل آئی ہوئے یہودیان فوجو نوارا لگ دا ہیرودس بادشاہ زمانا یہودیان عیسیٰ علیہ السلام تا دیس پک گورے خود اخپل و مسالح دا پارے امریکی سرزان تڑل ہوئے کنی عیسائیان تا مسلمانان دا مذہب پہ اعتبار زیاد نزدیدی ذکر من عیسیٰ علیہ السلام آد اخویخ کل نیاز بین پیغمبر گنو الحمدللہ او دلوی کتاب خاون دے گنو او مور بی بیتے دا خدے ولی یو دوستا و بزرگا وے خدے وی مل مسیح من مریم اللہ رسول و امہ صدیقہ مور پاک بازا و پاک دامنا او اب دا خدے یو کل پیغمبرو یہودیان ورتا دجال وی علیہ عزباللہ او مال پخلی رازیم نا خدا غی عقیدہ دارا دا زنا پیدا شوی او مور پیدا سوی و انگریز دا مسلمان نیری عیسائیان لیکن مقابلے روس سر و روس کو ختم شو او اس دا مسلمان یو لی طاقت تے او رشتونی دین دے او دا عقیدی او دا عمل پا بنامانی دین دے نو دا دین یریگی یہودیانو نا نیریگی زکر وڑو کی حکومتی نا اول تاکی کپنوں باندے دا یہودیانو قبضہ لے نا انگریز لکی وی دا عیسیٰ علیہ السلام مرگری یول اس کسان ورسرو چی فوجان ورر او اگر کوٹا کی گیر تون تو تختی در مندن نور پسی او سپیو آ رہا ہے دا خدای شان تا گورا چی دا عیسیٰ علیہ السلام شکل شباعت خدای پاک ہوا چاو او اگر ہوئی نلی دا خدای پاک برا بوت چی ور ور پسی دی نور اس پیانم لرکی چی گور یو سڑے دی پکی اگر اونی و روزا ویزو خو عیسیٰ نیمی ویتی او بے سلیم کا نبے فکر مندو چی خنا کہ اگر عیسیٰ علیہ السلام سلیشی وینو زمونگا اگر سڑی سوشو او که زمون سڑی سلیشی وینو اگر عیسیٰ علیہ السلام سوشو نو خود دی قصی تے اشارک اشپا گم اپارک وما خطلوه وما سلبوه ولیکن شبہ لہم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما ني وجل دني سلي كردي دي بخبلة باشتباكي براتدي فشكي دي چدا سنگا چلوش زمون سنسوش كوتا كي خو پكار دا چد بكسانوه یا خود زمون سره ورنه نوار نو دا دی اخپل سره وجل دا اغلی قبر جوڑ کنی دا سنگی مرمرو لکه زمون دا وطن دا خانان و پشان خوار اولی یا گرجه پی جوڑ کنی نو خدای و طور پی اشتبا کنی نو آغا یو لس مرگرو اغم دا طور لارو تا دا او دا آغا که آخری کلام نقل کنی ایلی ایلی یه زمان خدای زده چا تا پری خودم زمون خکل پی عمبر علیہ السلام دا غمر گرو باندے خدا پاک دا محبت او دا تابیدار انتہا کرے چرتا پا تاریخ کی دیو پیغمبر دا ذکر نشتا چی پیغمبر باندے بشی وری یو مرگری دیو ورطا لاس نسی او دا دوی لاسونا شلکی گی گوتی علو سی فاغت غشنا نے پریخ شپک کسان پا جنگی احد کے دا غد پاس ملاگانے اوش لے دے ذکر ٹھول زور پا غرا مجھے تورا برات لدر بورتا دبورتا ملاگا او غیر محفوظ بچ سات شپک کسان دا غد پاس قتل شی دا غیر باوجودم تکلیف فرطا رسی دلے خدا بس
دا آخری محبت تے چی سڑی باندے بشی رازی کزویل ہم سڑی بشی رازی پلان نم رازی نو دے ورطا دا یار علاز کئی نا لا سنے گوڑ شیر اور آنگا دا پاس آلاز پریکلی شیر یو کافر دیم نکو کمی آگتا ہوئے نبی کریم سرے او صحابی والاو دا غنب مصعب ابن عمیر اول تخخم دیدا چکم حاجی انور شی اما خامخ مبارکی چید بخبرون اخکاری دیوال چی تیراتا ہوئے نیکی یو مصعب ابن عمیر دی بل عبداللہ ابن جحش دی دی محک خبر کی او دا رستے دا حضرت حمزہ دی زار لہ او نور شیدان اخوا خخت دا دو خبرون التحکاری پدا کی نو مصعب ابن عمیر پا شکل کی نبی کریم پشان مشابه نیم قمیه چی پی گزارو که غشید که پتورا او اگر چنگ اکره چی ما اگم بچ نبی کریم نمی واش دلتا صحابا بانده بی اختیار حیبت راز او دا چنگ مدینه تورا سیر زنانو رامن نکره یو زنانا نظمی دی عفیفا مارا پچه ہو روانا چاو وی نبی کریم سنگا دی وی اغنی خونیم خبر خستا پلا رشید شوی دی بیا رامن دی وی وی پلا خیر دی بل چاہتے وی نبی کریم سنگا دی وی خاون دی شید شوی دی بل ورطا وی رور دی شید شوی دی بل ورطا وی زوی دی شید شوی دی وی نظر آغتا پوس کم چرا ہو رسیدہ بے صحابہ وطوئے اگر ٹک ٹاک تھے جو یعنی اگر محفوظ دے الحمدللہ نو دا حضور لمن اخکل کرا وی خیر دیکھ کل مصیبت امبادک جلل عربے کے ہوئے ستانا پس چیتو جم دی الحمدللہ دا ٹول مصیبتو نا معمولی دی دیو خود پلار مرشی قتل شی قاون دی قتل شی رور قتل شی زوی قتل شی سلور کسان بیو خاندان او حضور پاک تبوی شکر دی چیتا جوڑ یو آخر تینور خودم داسی رامن رکل نو دا دی نظیر و مثال نشتا پا دنیا کی حضور پاک بادر جنگ لچے تلے نو دا جنگ پا پروگرام نو تلے دا یو قافلے لشکست ورکول زکر آگی تی چی جنگ دا دو قومون پا میزکین آگی دا ہر قوم دا یو بل طاقت ختمی پس طریقہ نو دا قافلے دا آگی دا تجارت دا قوت یولی ذریعہ نو دا قافلے دا ختمول و قبضکول و پنیت لار قافلہ بچفا او یولی دشمن مخطرہ ہے حضور پاک تخلے وحی رہو لے گا خلے وی زنتم بالعدوت الدنیا وهم بالعدوت القصوى والرکب اسفل منكم ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله امرا كان مفعولا والى الله ترجع الامور تاسو دقر په یو طرف کې ویل او هغې په بل طرف کې مینځ کې د بدر چې دی یو 15 کیلومیټر مربع علاقه ده یو طرف ته غرونو ته جبال اسفل وای او شمال طرف ته جبل حیان وای ان وقات طرف ته غرونو ته جبال بنی غفار وای نو دا دو غرونه هلته نږدې شوي دي او تنګې ده پکې او دا مینځ کې لوی میدان دی نو دوی د جبل حیان په لمن کې پراتو وای دا جبل بنی غفار او دا تنگے پدر کی پراد حضور پاک دا صحابہ را جمع کر کہ مو خود جنگ پہ ارادا نورا آلے زکر سامان مانا سر لو اتو توری وی ٹول پوچ سر او دا اسونا او دی طرف تا یو ہزار نوجوانان مسلح پا پورا اسلحو پورا نو حضرت ابو بکر پاسے
ویسیب چی سحکمی من تیار ہمارے فاروق پاس ہے ویسیب چی سحکمی وہ حضور پاک غستا چی مہاجرین خو لکھ دی من سر یو پینزش پی تنفر دی او زیاد تعداد دا انسوار دی نا انسوار مشر پاس ہے دی قربان تزا من رہ معلوم مولوارے مو کو دا بنی اسرائیل پشانتی نیو دا موسیٰ علیہ السلام دا قوم پشانتی من تکوے پا سمندر ٹوب کے نمونس ٹوب کو من توے کزے دا سے برک الغمات آخری علاقہ نئے امن درس رزو زمان قربانی باوی نے ٹک تا من دا جنگ پہ ارادہ نیو راغلے کچھ سو حکمی من با انشاءاللہ دا ٹورو نمک حضور پاک و شالف وی خدای ما سر وعدہ کرنے ویزی ایدکم اللہ ویدت وائی فتین انا لکم وتودون ان غير شات الشوكه تكون لكم ولا در سند ما سند دو دلو کی دی وی دلی وا دا کڑے وچ دا درکو نو چا قافل لا نن داس مال میگی چا زمون دلا سلا را دا را خدای را کی ما سرا خدای وا کو چون کی ظاہری اسباب ہم جنگ کے پکاری ظاہری اسباب کو لگو او حضور دشپی دعاو او داس جنگو شو چھے داغی غٹے غٹے کو پڑے پکے خودے مردار او پکا خرام یا رو برا مسلمانان دیار لسل تشیدان شو یو پلار و افاد شو زخمی او داغی او یا کسان مردار شو او یا کسانی تیمور مسلمانان تک بدر تلارے یو دیوان دی بڑو کی داسی راتا ہوئے اگی کے ٹول فخت او کافرانا چکمی کن بیتا غردولیو دا غیب پتر نگی زکالتا اس باو نایی دا خجر او چکم دیکی حضور پاک ناس تو دی صحابہ ورطوی قربان تا سفر کی کینا سفر بدل لجوب کو آریزی کمنگا کامیاب شوخ پا دی رخل او کمنگا تکلیف را تراؤ رسی نتس خفیو زان نسوا مدینه تا دکا مدینه کی دیر خلق تی چاہی نی دی خواب دا دیز او دا غیب 153 کلومیٹر فاصلہ نہ بدر اور مدینے منو خدے مسلمانوں نے فتح مار ندیوائی من دا بنی اسرائیل پشاندے کہ موسیٰ علیہ السلام پا دعا پا برکت پا سہرائی تیخ کے یو دست در تک سری شگی دی سمندر غارے ہشی نشتال تک گرنم لگ بر طرف تھی سارا سینا او ساقت و زلے دا نو دوی جنوبی زلے کیا اچھے کم دے پہنچ پرو تو دا بنی اسرائیل دا موسیٰ علیہ السلام سے آخذ بعد اس خاریہ جوڑا دا او آغا چینم چھتا چکم دے کہ موسیٰ علیہ السلام بلنبل کو یہودیانو بٹول پا یوزے لنبل ہو یو بل تبی قتل او پروین لرر او موسیٰ علیہ السلام خیانا کو ناغبت بار پپٹا لنبل نو چی خم قوم کی یو غلط رواج راش دا غی قوم دا نظر نا دا غی عیب اوزی لکہ دا خزی چی دلتا کسو کی گرزی بربرنے نا رواش کنی پختون مسلمان خدا نکن ناغی بوی دا موسیٰ علیہ السلام تکا موسیٰ علیہ السلام بیچی سے چل لے پکی یا برکی دی یا دا عیب دی پکی یا دا عیب دی نیو رس پچی نلام بی لگیو بوی رے پا گٹ جانی خیلی نوچی بی لمبل چی راواتی دا گٹ روانا شو اور جامی ور پورن خطر دیوی سو بھی آجر سو بھی آجر گٹی رانا دیس جامعہ تختول اور گٹا پمند روانا دو دیم مر پاسی پمند روان دے بربن اچھے کم دے بنی اسرائیل او ال تک گٹا رو رسے دے اور ٹوڑ موسیٰ علیہ السلام علی دے چھے بدن روح جو خودے پیغمبران دا ظاہری عیبون نم پاک ساتی لکا دا باتینی نچے پاکی نبرگی نرندی نشلی نتوری نو گوڑی خشتہ کلی صورتو نا خدای ورکا نو آگیو کتر
دغه جامې واغوستې خو په هغه لښته یې راباندې کړې نیو شپږ ګزارې وه لښته ورسره په هغه لښته کښې نښې جوړې شو خو هر څه د خدای په حکم و نو دغه قوم د هغه په دعا باندې خدای پاک په منع او سلوا نازلول چینو په شان لکه د غرونو کانام وغیره کښې م کوم واوره لیدلي لکه د روجو په شان وریږي د روجو په شان به خواږه ماده د دوی په دې خیمو په لرګو پورې نښتې وه چې سار به راپاسېدل په رکیبو کښې بیا راجمع کړل لکه د واورې په شان او مرزان به د سمندر د طرفه راوالوتېدل بې اندازې غټ غټ او د دوی خیمو خوا ته به ناست نو چې څومره به یې نیول نیولې به شو تښتېدل به نه دا یو لوی انعام تیاره غوښه وه منه او سره نو دا دومره ناشکر و نو چې دا په دې بس دا ټول عمر به دا زمونږ خو پیاز او مسور او ټیپر او اوږه فخه ده موسی علیه السلام په قار شو چې د خدای دا ښکلي نعمتونه تستبدلون الذي هو ادنی بالذي هو خیر دا ښکلي نعمتونه په پیاز او په مسورو باندې ټیک ته سړی د یو څیز نه سیقل کېږي که چرګ وي هم خو که په ادب یې سوال کړی وي که نه چې خدایه ستا ډېر نعمتونه دي دا هم ډېر ښکلي نعمتونه دي خو پیاز او ټماټر هم ورسره غواړو نو خدای به ورکړی وي خو دوی د حتک په شکل وي لنصبرعلی طعام واحد مونږ په دې یو طعام صبر نه شو کولی وی ښه چې نه شی کولی نو دا مخامخ ښار دی اریحا ورته وایي دا فتح کښې نو هغه بعد علاقه ده سینا نه بار ده دریای اردن نه په دې بل طرف ته مغرب مشرقي جانب نو آباد علاقه ده پیاز او ټماټر او اوږه او مسور په کښې دي بیا وایي مونږ خو جنګ نه شو کولی نو خدای دې بیان ته اشاره کوي دا د دې دپاره درته وایم چې زمونږ د پیغمبر د صحابه د ټول پیغمبرانو هغه ملګري راجمع کړي نو زمونږ د صحابه محبت لسم حصې ته نه رسي موسی علیه السلام ورته وایي وایس قال موسی لقومه یا قوم اذکروا نعمت الله علیکم اجعل فیکم انبیاء وجعلکم ملوکا ما آتاکم ما لم یأت احد من العالمین بیا ورته وایي یا قوم ادخلوا الارض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا علی ادبارکم فتنقلبوا خاسرین دې ښار ته لاړ شه جهاد وکړې قالوا یا موسی ان فیها قوما جبارین وانا لن ندخلها حتى یخرجوا منها فن یخرجو منها فنا داخلون وی موسی دا مرته نه وایي چې د خدای دوسته د خدای پیغمبره د خدای محبوبه نه وایي یا موسی هلته خو غټ غټ سړي دي چې هغه په خپله وځي نو هلې به مونږ ځو هغې وطن ته نو په خپله هم څوک وطن پرېږدي وطن موسی علیه السلام ورته وایي ټیک ته غټ دی فلسطینیان غټ و دا د فلسطین علاقه ده او د اردن خو ګورې بې ایمانه دی د امریکا چې ده دا بې ایمانه دی دا قسم نه یېرېږي د مسلمان د مسلمان د ټمبم نه یېرېږي او د هندونه نه یېرېږي دا جنګ چې جوړی دې کښې د امریکې لاس دی د مردان چې د پاکستان ټمبم په څه طریقه دا پلان والا ختم کړو ځکه هندوستان خو یو ملک دی او نه زمونږ خلاف جنګېږي او مسلمانان خو لوی ملکونه دي او که مسلمان په قم زمونږ خلاف د استعمال کړو خو غرق به شو دا یاد لري که ډېر غټ دي خو ډېر بزدله دي بې اندازې دا چې څه کوي د اسلام مسلمان د یارې نه کوي خو مسلمان په اسلام باندې پوره نه دی پاتې او حاکمان بې خونده شوي دي موسی علیه السلام ورته وایي غټ خو دي خو یو ځل پرې ومړه شې دا به خدای تختی دا
د دې د تسلۍ لپاره یو لس نمایندګانو لېږل وی لاړ شي اندازه یې واله چې هغه لس لاړل چې هغه راغلل نو هغه تو کسانو خو صاف صاف وي ډېر غټ سړي وي وګورې مونږ جنګ نشو کول او دو پکې وقال رجلان من الذين يخافون انعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فاذا دخلتموا فانكم غالبون دو کسانو وي یو ځل دروازې پورې ورشي دا قوم د ټینګ نه دی ګورې دا به تختي وعلى الله فتوكلوا ان كنتم مؤمنين په خدای توکل وکړئ که په خدای ایمان لرئ نو دا بې ادبه څه وایي قالوا یا موسی انا لن ندخلها ابدا ما داموا فيها یا موسی چې کومې پورې دغه قوم په دغه علاقه کې مونږ قطعا نه ورځو فاصحب انت وربك فقاتلا انا هاهنا قاعدون ته لاړ شه او ستا خدای دې لاړ شي او جنگ دیو کې او مونږ به دلته ناست یو تمازه به کړو دا هغه قوم دی چې خدای پاک د هغې دپاره فرعون تباه کړ او د فرعون لښکرې او سمندر هغه لویه معجزه ولیدله او خپل پیغمبر ته وایي یا موسی ته خو ستا خدای دې لاړ شي گویا د هغې د موسی علیه السلام خدای د دې خدای نه دی وی اذهب انت وربک فقاتلا انا هاهنا قاعدون ستا او ستا خدای دې لاړ شي جنګ دې وکړي مونږ به دلته ناست موسی علیه السلام ډېر قهر کړ هغه وایي خدایه قال رب انی لا املک الا نفسی وافی فافرق بیننا وبین القوم الفاسقین خدایه زما خو په ځان اختیار دی او په دې رور مې اختیار دی په هارون علیه السلام زما او د دوی منځ کې جدایي راول خدای پاکم په قهر شو قال فإنها محرمة عليهم أربعين سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين ده سلويخ تو قالو ده پارا پی مدا علاقه حرام اکرا کدوز جنگ لزیم اینی شفت اکول سلویخ کالی پا غصارا کی پیر کر پا دشت موسیٰ علیہ السلام وفات شو خو موسیٰ علیہ السلام لچی ملیکی را لگ من دوارا چی کم ملیکن آگلی واقعی نو پی جندل اغیو والا پا دی مخ چی بے پیشو چی ملیکا والا را چی خود سیب کستا مرگ نی خواه او جن دی خواهی نو پا یو غوی لاس کی دا دا غوی دا لاس دلان دی چی سمر ویخت راشی دا یو یو ویخت پا سر با یو یو کال خود پاک درکی دوی دا غینا پس پسی وی بیابم مرگی وی مرگ دی دی وی خچی زو جم دی ما دوستان می مرشی خاندان می مرشی بوده آن آدم را مره آن بیان برم نو دا غیر خوز مر کره خوی یک درخواست کم خرید چه ما غی علاقه تا نزدیکی چه کم علاقه نمونگ محروم شیو نو آن تا خلی نزدیکی نره اغاری حان سر یو سو میل پاسه دا غزی عرب ده دا موسی علیه سلام بیت المقدس رخخت او گمبت پی یو بادشاہ جوڑ کرده ملک ظاهر به بس 662 هجری کې به پیلي کلی دی نو داغه نه پس چې داغه خورایي پیغمبر شوی دی یوشع علیه السلام او هغه نسل ټول خدای ختم کړ مړه شو نو نوي کل چې پیدا شو هغې کې دینی جذبه وه بیا لاړ بیا چې جهاد یې وکړ او سخت جهاد روان دی د خالي ورځ د جمعې ورځ د سار نه د خالي ورځ ده دا خالی ورځ د هغوی په دین کې د عزت ورځ او جهاد پکې بند و یهودیان اوس هم سرکاري ورځ خالی ورځ مناوئ په ټوله دنیا کې د هغوی چوټي په خالي کې ده او د مسلمان جمعه ده او چې چا د انګریزانو لکۍ نیولې د هغوی اتوار کوي ټول انګریزان اتوار کوي او چې څوک د انګریزانو چا لکۍ نیولې د هغوی اتوار کوي هغه خپل غیرت او معاش او حمیت او دینی شاعر چې پکې پاتې نه شي هغې سره د خدای امداد چلته هغوی د ګیدړ نه هم یارېږي نو اوس د جمعې ورځ ته د خالي شپه راتلونکې ده او جهاد دی بندي نور په ډوبېدو دی یوشع علیه السلام دعا وکړه خدایه لږ وخت دی که دا شپه راله بیا جهاد بندي دا قوم به بیا راجدمه شي دې وخت کې د دې خپې خویدلې دي خدایه دا انور بند کی چې څو پورې دا خار نی فتح کړ نور ورته ودرېد
نو علاقه فتح کړه بین مردوش. اسرائیل داسې نا سعد ابن عباده وایي موږ د موسی علیه السلام د قوم په شان یو چې تا ته دې وویو چې ستا خدای دې ستا لاړ شي، نه موږ داسې یو چې موږ به ستا نه مخکې وروستو جهاد کوو. دا ښکلې مبارک نفسونه جوړول د صحابه وو چې د محبت او د تابعدارۍ نمونې وي. دغه د دواړو جهانو د سردار کمال دی. یو هندو د حضور پاک سیرت لیکنه او یو انسان زمونږ د پیغمبر متعلق لیکي چې څوک هوښیار یې هغه په دې خبرو پوهېږي که کافر یې هم. یو انسان دی د مکې په ښار کې پیدا کېږي چې نه پکې سکول شته، نه پکې کال شته، نه اخبار شته، نه مواصله شته، نه تعلیم شته. په ټول ښار کې یولسو کسانو له خط ورځي، نه مدرسه شته. او هغه یو څو ورځې کې یو جماعت جوړوي او داسې د قربانۍ هم کله جوړوي چې په لږو ورځو کې د هغه هغه پیغام، د هغه د دین دعوت، د هغه ښکلې تعلیمات زمونږ هندوستان ته رارسي او د هندوستان نه اخري د چین دیواری چین ته رسي. که دا د دې پیغمبر د کمال یو لویه معجزه نی او د هغه کمال نی، نو کمال به یوی اخر څه ده؟ او ټیک یې ویلي. د حضور پاک صحابه دی علاقو ته دین رسول دی یا ورپسې چې کوم نه د چا پر په هندوستان اووه اته سوه کاله حکومت چا کړی دی که هندوستان ته لاړی که نه دلی ته. دلی جامع مسجد مو لیده تقریبا څلور پنځوس پاټ کې اوچت دی د ځمکې نه، ټول ښار ته لاندې دی چې ښکلې یادګار دی د مسلمان د یو ولي مخبره بهي ګمبد به بیا اګر چې ګمبد جوړول خوشران ښه نه دی خو خلکو یو رواج. یا به ښکلې جومات یې، یا به یو لویه مخبره تاریخ یې. دا تاج محل اګره د چا یادګار دی چې هندوستان په فخر کې داسې آبادي ده او داسې ګمبد دی او داسې سنگ مرمر پرې لګېدلې وي چې هغه رڼا کوي. دلی کې لال خانه د بادشاهانو داسې جوماتونه جوړ کړي دي، جومات یې جوړ کړی دی، مخې ته دربار دی، بی قبلې ته دی جومات، کور یې د جومات نه مخکې نه دی جوړ کړی. که لاهور کې مولیدل هم لاهور کې قلا چې ده نه قلا رستو ده ورپسې بی د ناستې ځای دی د بادشاهانو، بی ورپسې جومات دی. دقشان په دلی کې هم لال قلا ده او د دلی لال قلا ناشنا ده، دی کې یو ناشنا آبادي ده د مسلمانانو بادشاه او د هغې جامې د زنانو بعضې پرتې دي. سلطان اورنګزیب عالمگیر به جهاد وخت کې یو کمیس اغوسته، هغه کمیس بلند دی پکې، په هغې قرآن شریف لیکلی دی، نو دا به یې اغوستې وه. لکه پخوا خو یې ټوپکو جنګ نو د تورو د دغو بشپېته کاله حکومت کړی نو اووه اته سوه کاله د مسلمانانو حکومتونه پاتې شوي دي. هندو پکې سي هغه مسلمانان یا مسلمانان کې میری کردهان درشاین شاهي فقیر کردهان هغه مسلمانان بادشاهان چې هغوی بادشاهي کړې ده هغوی په بادشاه کې فقیري کړې ده، یعنی خدای تېره شوې نه. نو حیران مش سلطان شمس الدین التمش زیارت نو زور دیلی که دلیت بده یا نوی دلی یا زور دیلی مهر ولی محله را نظام الدین اولیاء تبلیغ مرکز هم دیل تک
او قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ خخت او شک پی جوائر اللہ لیرو جو کرے دا نوی شک چکم مالی دل نو شمس الدین التمسید انتا کی نزدی خخت دا گنبت پی او مخبارا را او ورسر اقوات یو منارا را نو انتا یو حوز دا شمسی حوز غیتا التا کی او بودا سی کمی دنگا علاقہ اوچتا نو دی وی سیر یو زیق وخو ما شمس الدین التمشم و چه کم زیق وحک خوب یولید چه حضور پاک را او ورسر صحابه کرام او یو زیق لطم پیدا سکر وی زد دین بخوگیو بروسی دی چه سار پاسی دی پا مخا خوش آلی کلام چه گوری آغاز ایلندو او چین راو تا آغاز ایبانه حوز جوک نمی شمسی حوز ده نو قطب الدین بختیار که اکی چه وفات که دن ای ما دقی حوز سر نزده خاک نو طول یاد گارونا ده همایون مخبره را سلطان اورنگزیب اورنگ آباد که ده پا پی مستقل خواب او شاہ زفر رحمت اللہ علیہ پر انگون که ده دان بادشاہ خدا غیرت نڑک او اسلامی حمیتو پک او دا دین دردو دانا چی پچے ظلم ندکر اسلام کی جہاد دا دید پارنی چی او کافر پزور مسلمان کے اگر اسلام کی دا امن قائمولو دا پارک دا عدل او دا انصاف دا قائمولو دا پارک او دا اسلامی حکومت دا قیام دا پارک حکومت پا دا اسلامی خیر دے کتی عیسائی کی ہندوی کی یہودی تا تبسک سنوئی دا دیو جن اندوان و مذہب کی اس قسم دخل نوکر یو مندر سلطان اورنگزیب روان کرو اغم دا اندوان پا مشوارا مندر دا سو چی اغز مکہ کی کم پا تا خانہ کی جوڑ دے عبادت خانہ دا اندوان چی کم وقت ہو نو بوتان با پکیو پنج دا منجویان بورتا ناست نو دا انتوان خز بورت لے نو زان دولے جو کری کالی مالی بیچولو نا اگر دا بوتان پو جاریان با اکثر استعمالو نو پخپل پی دا انتوان شکایتوش ایوان کہ دا نو طول مندرون پخپل حال پریخی انہی دا چاپا مذہب کے دا خلصات حکومت پی دا اسلام خدا دا دور بیارا والی خدای دی امریکا و اندوان او یهودیان پلکور کی پا غم مبتلا کی زمان ملک زمان دین زمان مسلمانان لنا دائت خدای محفوظ ساتھ پا حدیث کی فرق شتا دا نارینا و زنانا اوشتا نارینا با لاسونا دے دے پو اوچتا زنانا با دے دے پو شریعت دا زنانا دیر لحاظ کرد دا دیر مردار خزی چرا پاسی کنا چی دا سی حدود دیو امتیازی قوانین نخو خونو دا خو دا پادریانو دا انگریزانو نا متاثر خزی کنی پا شریعت کی حدود دا سرو خزو دا پاردوانا برابر دی نا امتیازی قوانین کم دی بل دا خزو پاکی زیاد دا عزت خیال ساتر شیر که سڑی سان ساروینو سرگن بولا ری که خز سان ساروینو دیده پوری بولا کند جوڑویو جامی وطی توکی چی دا بی پردینش او دا خزی دا عزت او دا ناموس دا پارا زنا پا معمولی گوانم نصابی دی جسو پور سخت گوانم نو شریعت دا مانزر دا چاہتا پوس کرده که خزا مثلا پس سر پیچک پسر کی او کمیسی اغسطی نمونزی کی خو کلو پتھنی مثلا خو سر پیچک سر پٹول فرض دی نو لاس که دیده پوروچت کی نسینا بے اخکار کمیس کی نو لاس که دیده پوروچت ری چی سینه مخاق کاری نا نو دادا غی عزت سات دلگ سڑی با لاس دا سلام لکی خدا با دل تا لاس کدی زکر چی داری سینه محفوظ ہے او سو کیوینی نکر چاپ نظارو لگی سڑی با سجده دا سکی خدا با دا سکی نو پا مانزکیم دا غی دا عزت او دا افت او دا اسمت خیال سات دلگ لاپا دی پا نورو خود سر زمان پا دن کی چکم احسان شوی دی قسم دے دا بار دنیا دا خزی چی تاسو تا بربند اخکاری دا انگریزانو دا دیری بدتری دی اگی پخپل دے دے معاشرین تن دی اپراتو دی پک
بشریت کے فرق شتا با خود فرق صحابیات ہم کرده او صرف الیدین با خود نکو اللہ سنو مجھتو اوس بعض صحابہ کرده بعض ندی کرده نو رف الیدین چی سکوئی ناغیم زنانو دا پارنوئی او زمان مذہب کے دیر حنفی مذہب کے دیر لحاظ چیوئی زمان مذہب کے دار زمان پا مذہب کے الحمدللہ که سڑی کافر شی نو دری رضی بورت محنت پر کے چستا در کسی شو برا غلی را ولی کافر شوئی ستا پا دن کی سخ حاملی دلی را تا پوز بدیو کریش او جواب بور کریش او دا دری رضی نفس سزا قتل لے او زمان مذہب کے دار چی خضب نو اجنے که کافر شی خضب جیل کی پرتک نو شریعت آئی کم لے آس کرنے لخب گورا سڑول جمع ضروری دا جمع برازے خضے بغانے جمع نشت بلکہ ددوار جہان سردار وی دا خضے پکور کی منز دا جماعت نا غوارا دے بے پکور کی پکوٹا کی غوارا دے بے پکوٹا کی پکوٹانے کی غوارا دے کوٹا کی بعد پنجاب کے لئے بعد علاقوں کی کوٹا کی کوٹا جو رہی اگلیت عربے کی مہدا ہوئی نو دا کوٹی نا مہدا کی اگا دن نا کوٹا کی منز غورا دے نو شریعت دا دے دا پردے لحاظ کردے نو دا دا منز کم چی پرت دے دا دے دا پردے اور دا عزت خیال ساتلے چاوی دا مازن پس آیات کرسی ہوئے نا نو دا دو دا جنت پندنس کی مرک حائل دے دا ما خود دا نویوری دلے حضور آیات کرسی خیل دے ٹکتا سواب دے و دا دوارو جہاں دا سردان دا طریقہ وا چی سلام دے اوگر دو کنا نو دریزن بیوی اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ خودے دیر لیر منگ سیو بے بیوی استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر خدا استاد شان عبادت من نوکر منگ پا دی اقبل قصور کی تہنا معافیق دوارو بے بیوی اللہم انتا السلام ومنکا السلام تبارکتا ربنا یاد الجلال والاکرام بے بیوی اللہم لا مانے لما تویتا ولا موتی ولما مناتا ولا انفوز الجد منکا الجد خدا تچی چالا سور کول غوار سوکی منا کولی نشی اور تچی چانا سسیز منا کیا غسوک ور کولی نشی ورک رو منا طول ستا پا حکم و ستا پا قدرت دا بے بتو سنت بے کول کور بے کول اکسار آیات کرسی ما داغی پا حدیثو کی ندا اور ادل چی اغباوے کوئی اجازت تی تلاوت چوکو کی سو گناہ خبرانا دا سنت دا دی چی جمع سلام مگر دو دریز علاوے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر بے وے استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ بے وے اللہم انتا السلام ومنکا السلام تبارکتا ربنا یاد الجلال لباد شیخان چی سلام مگر دی ضروری بسم اللہ الرحمن الرحیم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ تک تدا قطول مبارک کلمی دی خدا وقت دا ندر آگلے دا ہر کلمی خپل زیر یو سڑی انٹو شوکا نو عبداللہ ابن عمر دا عمر سے دوی ناس تو ندیوی السلام اللہم السلام علیکم ورحمت اللہ ناغو عمر پورو خاندل وعلیکہ وعلا امکہ السلام پتہ استا پا مور دے سلامی سلام خبر رہا دی وقت کی حضور سلام منتا نلے خبر دلے منتا دائیلی چا الحمدللہ بہوئے اور ایدن کی بورتا یرحمک اللہ ہوئے منتا ٹھولی کلیمی مبارکی دی لیکن بعض خلق دا ازان نمک کی درود شریف ہوئے منتا درود شریف کو خلی خبری دی سواب دے حبان نمک کی ندر آگرے منتا کم شید حضور پاک نر آگلی آقشان کول پکاری او صحابہ و کرام و پی سنگ عمل کلی پاک طریقہ عمل پکار سوک ذکر شروع کی پزورا سوک سا ہوئی ناٹھولی طریقی نہیں دیرا رہا ہے او دا اللہ اکبر بم پا مزا ہوئی چیز چاند رکات شیوی مسبوکی مانزت پاسی آسنا چیز آگا پا منز کی فرق رانش نو ذکرم دا جمع نفس پزورا ندر آگا ہے پزان سارا با پا مزا ہوئی چیز چاہ پا منز کی خال اللہ نشی اسلام کی دا بل دا تکلیف رسول دیر زیاد خیال دے چی بل مسلمان دا تکلیف نرسی
غورا ذکر ذکرونو کې لا اله الا الله دی او قران شریف هم ذکر دی نو چې سړی ته کوم یو فن ورکوي هغه دی وایي خیر کله دې قرآن شریف وایي کله دې لا اله الا الله وایي چاوې که یو پټي جومات ته چا وقف کړي نو هغې کښې متیازې کور لوا دي که نه او روا دي متیازو سره خو د هغې تعلق نشته او پټۍ خو جومات شوې نه دی جومات کښې متیازې ښه نه دی دا عبادت په ځای کښې د ګیرې کمول او خریر څومره ګناه لري ما سره خو تله نشته چې زه یو تلم خو زمون ښکلې پیغمبر ته منع کړې دی هغه دا وایي ږیره پرېږدی او برید اخلی چې ماشوم شي نو په اوم ورځ یې سر خریل سنت دی او د هغې په وزن به د سپینو زرو خیرات کول سنت دی نو تقریبا درې ماسې درې نیمې ماسې ویښته به د ماشوم جوړېږي د هغې په حساب باندې د هغې مرستین زر یا د هغې قیمت ادا کړي او دوه ګډان یا دوه چیرلي د هلک نه او یو ګډ او یو چیرلی د چینۍ نه دا راغلی دی او ماما نوم کښې قودل ښکلي دي او ماما د حضور پاک د نسۍ نوم دی د بی بی د مور نوم یې زینب او د خاوند به زینب د خاوند نوم و ابوالعاص او دا یې لور وه او ماما فاطمة الزهرا په علي صاحب واده وه نو علي صاحب یو ځل د یو بل واده اراده وکړه نو فاطمه بیبي خبر شو نو ښځې خو په بنه ډېرې پخاري د دواړو جهانو سردار ته وایي علي بله ښځه کوي نو حضور پاک هم دا وشو بیا هغه قوم اجازت غوښته د نبي کریم نه حضور پاک وایي نه زما لور دین ته به نقصان یې زه یې منع کوم نه د واده نه خو بیا زما لور دې پرېږدي ځکه دا به ورسره جګړې کوي بغض به ورسره کوي فرض که انسان دی نو د دې دین ته نقصان رسي نو چې بل واده کوي نو ډېره ښه ده ودي کوي خو زما لور دې پرېږدي علي صاحب دا چېرته کوه نو د فاطمې بي په ژوند باندې هغه بل واده نه دی کړی خو چې هغه وفات کېده نو علي صاحب ته وایي زما دا خورزه او ماما دا واده که زما نه پس نو بیا او ماما صاحب علي صاحب کړی دی نو د هغې نه اولاد نه دی پاتې شو ښځه چې مړه شي خاوند په دفن کیسه اخېستې شي که نه ولې نه شي اخېستې کتیم شي ښځې ته حسبان ما نه په حساب باندې یو اندازه مله خدای مقرر کړې ده نور او ستورو نه په هغه رفتار باندې روان دی سورة الرحمن کښې چې راغلی نور چرته د خپلې لارې نه بدل شوی نه دی نه د قطب او د سویل په لارو تللی دی د کومو ستورو د پاره او د نور سپومۍ د پاره چې کومه لار خدای مقرر کړې ده رمضانه په هغې لارو راځي او قېدي زرګونه کاله تېر شو فرق پکې نه دی راغلی چاغې جلیبي زه نوم ږدم دا ښکلي نوم دی د یو صحابي دی او د ده بیان په مسلم شریف کښې راغلی دی حضرت جلیبي نو دا د صحابي نوم دی ښکلی دی چاغې زما روم په سعودي عربه کښې مړ شوی دی او د حکومت په وینا شپږ زره روپۍ لازمن جمع کړې دي حکومت ورته وایي که دوه کاله کښې ته مړ شوې نو موږ به د امداد په شکل ستا بچ موږله دوه لکه روپۍ درکړو نو په شپږ زره دوه لکه روپۍ ورکول دا سودي کاروبار دی که سړی د جمې مونځ کوي دو منټو کښې دوه رکاتو اوږدو ویلې شي نو په دوو اوږدو رکاتو کښې ثواب دی که څلور لنډو رکاتو کښې نه فرض جمع به په هغه طریقه کوي چې حضور پاک ته نقل دی او فقهاو کرامو د هغې دپاره د صورتونو اندازه لیکلې ده اوږد مونځ د سبا دی بیا ورپسې ماسپخین دی
به مازیگر او ماقام دوارا مختصر دی او به درمیانی منز دماس خوزن دی نو حضور پاک چکم سورتون و قیرتون ویلی آقا وینا پکار دی او دا قوم کل دا غینا کمم سڑی ویلیش او لگو تزیادم ویلیش و شریعت وی چه قوم دمر و اگود قیرت بناوی حضور پاک وی ذکر ویستان شاعت با مریض و لیلی مسافر دا غبی بارتا و دسماتی تا قاضا دی سبل سا تکلیف بیورتا نو جمع مون دیر اگود بکوا و دیو جن فقه و کرامو دا اندازی دا پارا دنگا طریقی لکلی چه دنگا چه توی دنگا تخفیف دی خود تخفیف پا رکو پا سجده کی نشتا پا والا را کرد چاوی موری دلی سیر سورة توبه اخیری دری آیاتونا یا آیات کرسی سڑووی نو سبان تر ماقام پوری دا مرگ دا مرگ سر دا طول آفترون محفوظی دا اخبان دیوری دلی آیات کرسی حضور پاک دا دفع دا سحر دا پیریانو دا شیطانانو دا پارا خود دلی دا آو مرگ پس شی ندفع کی مرگو خام خاراتون کرن بعضی خلق صلح وقتی پا قرآن شریف لازکونه که دی قسم دی به بعضی خلق پیسی تلاندی که دی که دا پیسی دا قرآن شریف دا قدر دا پارد دی آنچه چا صلح کری غیل ورکی نو خیر دی هم مخی نده شرط کهی نا صلح دا پارد که سو کسان نو واری آن غیل سور کهی گد و لالال کی چیر لی و لالال کی خود دوار طرف یو طرف نا نو خیر دکه یو طرف که خود رشوت یارا دا او بین دا یرنگ چی دیو دا دیل حاضر کی نو چی دوارا پا شریک سور کی یا وانا سمیل مستیو کی دا خیر چاک خود تداویر که بیگانه پوره ده کو ده مور ده کور ناغا کاری رو نرل نتو ده دره طلاقه پا غصه که ورده دوله او اگر اونیل میاش تیرش نو خود طلاقه شده ره او دره طلاقه تا بیری جی طلاق نوی دره تا مغلس طلاق وی خود ده داس جدا شد چی بی پا نکام ده ده نکی چی سو پوره بل خاون نیکن نا ده قرآن شریف حکم ده ده مفارک پا غصه کم طلاق وافی جی قه دا طلاق و خلق دا غصه دا وجه نکی او قتل دا غصه دا وجه نکی که تا عدالت طلاق شی او تو ایدیر دا پلان کی سلی مازه کم وجه چی زمان ورطا قار که دا نو عدالت بدی پریدی یا زو غصه شیو ما دا خود سلی وجه خود غصه دا وجه نکی نو طلاق پا غصه کم وافی جی پا دو کسان هم نزد که سسلحا دوید تو دعاو که چه خدای پاک پاکی سلحا خدای دی راوانی چه دا معشوم دا پارا چوار کرده چه اولاد منیش دا جنت گولی نم ده خدای دی ورن ایک سال حضوری ورکی چاوی زمون جماعت که دا جنازی منز خلق پا جهر کرده دا دا سلور وارو مذابون خلاف کرده دا جنازی منز پا پتھا را گلده او کچا حج کلی نو انتا بے حرم شریف کلی دلی دوارو حرم اینو کی جنازه سو پزور نو ای دا پزور چی وی دا سلور وارو مذہب نا خلاف خبر را دا دقی پسی مزے دا سلور وارو مذہب نا وطن کل سلی لارا بدلش شیر مخان از مریو پر صدق اللہ العظیم دا سنت نبی دا تلاوت نا پس او که چووی نو گنام بکی نشتا خدای رشتی آوی لیده دا خدای دا کلام تصدیق کری خسونت ندی وینا یا چی تلاوت کی بعد خلق دا سی علکان لاسونو نیسی نو دام سنت ندی یا خطبہ کی بعد خلق لاسونو تڑی دام سنت ندی لاسونو بدی زوان دی نو صدق اللہ العظیم اسی دا تصدیق پا شکل ہوئی چی خدای رشتونی وی لیده کنی سنت ندی چاوی ما سلور کالا مخی اول اس پاری یاد کرده او سلانا ہی دیده
نہ کوشش کدا یا دوڑو کدے مصیبت دا وجنا دماغی مرض دا وجنا دا نئی رشی نو بے من سام دے کمزور رے او قصدن بے نئی رے قصدن اے رول دا گناہ دا قرآن شریف تنمیر گناہ بھی لکھی گی چاہوی کہ او سڑی منشی اندری ورد پورے اور پاس خیرات کی گی خیرات کے صفا بندی نشتا او چھ خیرات بھی رواج نی خیرات تو کر دیکھ رہو لے کہ مدرسی طالبان اللہ مسکنان اللہ فقیران اللہ او میل مستیاں بندہ دا چھے او دا خیرات دا پارا نوز مقرر دا نشپا مقرر دا چھے کل دے توفیق و شکاوا بعد خلق سلویختی کئی بعد خلق کال کئی نکو دا ثواب گنی نو ثواب پکی نشتا ثواب دا شریعت دا وی ستا وست چھ دے کل وستو شکاوا مڑی پس سلویخ تم پس ہوگی نہیں ہر وقت دا صدقی دا ضرورت چاہے زمان سویپر چپڑا سی اپا کپڑا زمان فرش پاکے نا باغی من کولی شو چی جانے ماس پہ واچے ہو او کولی شو جانے ماس پہ واچے نا منس کوا او کدر تخدا یقینی چی دا جارو پلیتا دا نا براہ راست باغی من مکوا چی سو پور دے بلا کپڑا نیا چولے چاوی ماں با جیبونا کٹ کول دی رمو دا خوش میں توبہ اخ کرا نو داغی پا اندازہ باندے زو خیراتو کت آو چی چاہتا نشی رسولی آسلی در تنی مالو نو خیرات کیا عمر پیسے او داغی پی سوابو بخا امید دی چکلے در سر احسانو بلکل دا طریقہ دا چی رسولی نشی آسلی در نیری نو آغا بس آغا مرا پیسے خیرات کا چستا سمر جیبو نوالی امید دی چکلے پاک ودے ماف کی او سواب یا غسلو توبہ حضور پاک ہوئی جنت تباونا آنگا سلینوی چی سل رحمی ختمی سل رحمی تا قاتی رحم ہوئی نو چچا سل رحمی ختم کری دوار جنت دمشت لی با سل رحمی دیر حکم دیر رونو سارا رشتدارو سارا مور پلار سارا پلولانو سارا ماما گانو ترونو سارا تو سمر احسان کی دی شکایے با بغیر بدلا بدل خلاصو لو تو سل رحمی نو آئی سل رحمی دیتو چی آغا نکیو تو ورسا راکے درود شریف ہوا قدا اخیر چل ماس خطن مل دنور دو بیدونا یو گینٹا و دو لسمینٹا پس داخلی گی دو کیا چی خلے منگا و زمون دا ملک و زمون مسلمانان ہر دیکی چی دی نا کافران و دا شرارتون و شیطانون و دا جنگون و نا محفوظ کی دا دا فلسطین مسلمانان و دا کشمیر مسلمانان و دا ہندوستان مسلمانان و دا پاکستان مسلمانان و دیل فتح و نصرت ورکی او انگوان و امریکہ و یہودیان پکپل کور کی پغمون مبتلا کی او زمون دے مشارانو کی عقل پیدا کی دین پیدا کی دا خپل دین قدر پکے پیدا کی برحمت کہ آہا آہا